اختر ته وایا چې د کور تمبې مې مړه بوا اختر ته وایا چې د کور تمبې مې مړه بوا زلا پتار د مور زړو جامو ته چغې وهم په موده پس کلي ته راغلم ته مې ونه لیدې د کور دیوال کې ستا د سر ویښتو ته چغې وهم او یا دا چې زما نه څه غواړې آهونه که چغار اختره زما نه څه غواړې آهونه که چغار اختره ای د تضادو پیمبره ګناهګار اختره ته د پنځیبو سوداګر ته د بنګړو غرضي ته د پنځیبو سوداګر ته د بنګړو غرضي ما سره کم دی ستا سنګدرو ته شړنګار اختره د قام بچي په وینو سره کور ته راننوتل کابل کې بیا میاندې پرتې دي په ناتار اختره او راټولو مزغي په دې غرض د کلي د لار دا ځلې بیا د ډېرو نشته دی پیزار اختره لاموسینې د توپانونو ماتې کړي دي او سپک دی لا ډېر د پښتنې د زلفو تار اختره او ځان سره راوله چې بیا درته مستي وښایم که راوستی شي ادیرې نه زما پلار اختره بس ډېر یې مه چېړه امکان دی چې کافر به یې کړي منظر دی بیا اوږې راتېر شو په بازار اختره ګرانو ملګرو دغه شعرونه په دې هیله ټولو پښتنو ملګرو ته خویندو ته میندو ته کشرانو ته مشرانو ته همزولو ته استادانو ته په دې هیله باندې ډالۍ چې د هغې دغه سبانۍ اختر کوم چې د زیارت په ورځ باندې دی تاسو ټولو ته د خوشحالو سبب وګرځي زموږ او ستاسو وطنونو ته د الله امن راولي خوشحالي راولي سوکالي راولي په دې هیله چې په پښتون وطن کې صلح امن او خیر راشي په دې هیله چې ستاسو د زړونو دغه زخمونه ورسره ټکور شي زما له اړخه تاسو ته او ستاسو ټولې کورنۍ ته د اختر ډېر زیات مبارکي ټول ښه د باد او بریاني اوسئ